बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर स्टूडेंट्स, څنګه چې امید ساتم تاسو بخیر. نه ټاپک زما ناون باندې دی او کاونټیبل ناون انکاونټیبل ناون په دې کې فرق څه دی. نن مزه ان شاء الله دا فول ډیټیل سره خیم. او سٹار منی سٹار کاونټیبل ناون دی که انکاونټیبل دی؟ ډیر خلک په دې کې کنفیوز دي. او منی دا کاونټیبل دی که انکاونټیبل دی؟ نو ان شاء الله زه به دا فل ایکسپلینیشن سره نن ډسکس کوم. ویډیو په غور سره وګورئ، مکمل وګورئ. خو د دې نه مخکې یو دوه خبرې واورئ، دوه درې. ډېر خلک کمنټ کوي چې موږ ته پارټس آف سپیچ شروع کا، پارټس آف سپیچ او ټینسز شروع کا. نو یاد ساتئ چې لیول 1 ما د بیسک د بنیاد نه نیولې دی او زه د بک په ترتیب باندې روان یم. د بک ترتیب سره زه روان یم چې بک کې کم ټاپک راځي، لیول 1 کې چې کم ټاپک راځي نو زه هغه خیمه ان شاء الله. وخت سره به چې کم دی لیول 1 اوس نیمې ته ورسېدلی یم دی. وخت سره به یو شیز کلیر شي، هیڅ ټینشن مالی. نه ټاپک زما په ناون باندې راځي چې سٹارټ کو. ډایرکټ بدل ته راشو. ناون از د نیم اف پلیس، پرسن، تھنگ وغیرہ. ناون اسانه خبره په لاتینی زبان کې ورته نومن وای، مونږ ورته سو وای نوم، نام اردو کې ورته نام وای. په دنیا کې چې تاسو څومره ځایونه ګورئ، څومره پلیسز ګورئ، د هر پلیس نوم شته که نه؟ د هر ځای نوم شته. چې څومره خلک ګورئ، پرسن، د هر کس نوم شته دی. چې څومره شیزونه ګورئ، تھنگز، د هر شیز نوم شته. مارکر دا تھنگز کې راځي، مارکر د دې نوم شته که نه؟ مارکر دی که نه؟ ټیبل شو، دا ناون دی. نو څومره شیزونه دي، څومره ځایونه دي، څومره خلک دي، د هر پلیس، د هر ځای، د هر شیز، د هر کس نوم شته که نه؟ دې نوم ته څه ویل کېږي؟ ناون. د هر شیز، د هر کس، د هر پلیس، ځای نوم شته، نوم لري، دې ته ویل کېږي ناون. دا موږ سره ناون دی. چې تاسو کم طرف ته مخ اړوئ، که د دې نه بغیر هم که انیملز راځي هغه او که نور هر څه راځي، چې کم طرف ته مخ اړوئ د هر یو شیز به خامخا یو نوم وي. هغه نوم ته څه وایي؟ دې نوم ته وایي ناون. اسانه خبره، هیڅ کنفیوژن ورکې نشته. چې کم طرف ته مخ ته اوئ، که هغه نان لیوینګ تھنګز دي که لیوینګ تھنګز دي، چې کم تاسو ټچ کوئ ګورئ د هر یو شیز به نوم وي. نو دې نوم ته څه ویلی کېږي؟ ناون. اسانه خبره، اسم، نوم، نام. امید ساتم چې په دې باندې پوه شوي. اوس په راشو چې په کاونټیبل ناون او په انکاونټیبل ناون کې فرق څه دی. اوس په راشو چې په کاونټیبل او په انکاونټیبل ناون کې فرق څه دی. نو اسانه خبره، د ناون د دواړو مطلب څه دی؟ د دواړو مطلب یو دی، کاونټ ناون یا کاونټیبل ناون. The noun which we can count are called countable noun. هغه شیزونه چې هغه مونږه کاونټ کولی شو. The noun which we can count چې مونږه شمارلی شو، نو هغې ته ویلی کېږي count noun یا countable nouns. هر شیز چې هغه چې کم شیزونه وي، هر هغه شیز چې هغه شمارلی کېږي، شمار کې راتلی شي، نو هغې ته ویلی کېږي countable noun یا count noun. countable noun can be singular or plural. countable noun موږ سره singular هم کېدی شي او plural هم کېدی شي. څنګه یې examples ته به راشو. a boy, a girl, a table. په دې a او n indefinite article دي ته وایي. په دې باندې به زه انشاءالله سبا ویډیو اپلوډ کوم چې indefinite article څه ته وایي. اوس دلته کې تاسو وګورئ، a boy, a girl، د دې n مطلب دی ایک بوائے، ایک لڑکا، ایک لڑکی، a table، ایک ٹیبل، یو ټیبل، یو چیر، a chair، a pencil، a student. د یو شیز باره کې خبره کوم. کاونټ کېږي خو زه دلته کې د یو شیز باره کې خبره کوم. او چې کله یو شیز وي هغې ته موږ څه وایو؟ سینګولر ورته وایو. څه وایو ورته؟ سینګولر. نو دې ته ویلی کېږي، دې ته ویلی کېږي سینګولر کاونټیبل ناون. دې ته ویلی کېږي سینګولر کاونټیبل ناون. د دې چې کوم دی پلورل فارم څه کېږي؟ جوړېږي. د دې سینګولر کاونټیبل ناون پلورل فارم جوړېږي. مطلب بوای دی بوایز، ګرل دی ګرلز، چیر دی چیرز، ټیبل دی ټیبلز. مطلب دوه شو، درې شو، څلور شو. دې ته بیا پلورل فارم ویلی کېږي. خو اوس دا بوایز
دوه نه زیات دي، درې دي، څلور دي، ګرل شو، ټیبل شو او شمارلی کېږي که نه، شمار که راځي نو دې ته به اوس زه څه وایم؟ پلورل کاونټیبل ناون. څه؟ پلورل کاونټیبل ناون. دا یو دی خو شمارلی کېږي، دې ته ویلی کېږي سینګولر کاونټیبل ناون. اوس دا چې کوم دی دې پلورل فارم ما جوړ کړو، ما ورسره د ایس ای ایس اضافه وکړه، چیر به چیر شي، ټیبل به ټیبل شي، بوای به بوای شي، ګرل به ګرل شي، پلورل فارم ما جوړ کړو. نو دې ته اوس ویلی کېږي پلورل کاونټیبل ناون. نو امید ساتم چې تاسو به په سینګولر کاونټیبل ناون او پلورل کاونټیبل ناون باندې پوه شوي. کاونټیبل ناون چې کوم شمارلی کېږي which we can count. لومړنۍ خبره چې کوم شمارلی کېږي 1 2 3 ورسره راتلی شي، 1 ټیبل، 2 ټیبل، 3 ټیبل، 4 ټیبل، 5 ټیبل، 50 ټیبل شمار کې راځي که نه؟ شمار کې څه کېږي؟ راځي. 1 پنسل، 2 پنسل، 3 پنسل، 5 پنسل دا شمار کې راځي. 1 مارکر، 2 مارکر، 3 مارکر دې ته ویل کېږي کاونټیبل ناون. د کاونټیبل ناون پلورل فارم وي. یو سینګولر کاونټیبل ناون موږ سره په سینګولر کې هم کېدی شي او پلورل کې هم. د کاونټیبل ناون پلورل فارم جوړېدی شي. اوس په راشو انکاونټیبل ناون ته چې انکاونټیبل ناون څه ته وایي. نو اسانه خبره دا دې الټه دی. د ناون which we cannot count. هغه شیزونه چې هغه مونږه نشو کاونټ کولی، په شمار کې نشو راوستی، هغې ته ویلی کېږي انکاونټیبل ناون. اگزامپلز ته وراشو، واټر، اوبه، ته داسې ویلی شي 1 واټر، 2 واټر، دې سره 1 2 3 لګېدی شي؟ نه، دا موږ سره انکاونټیبل ناون دی، دا نه شمارلی کېږي. اویل، تیل، ټي، چې ورته تاسو وایي، ملک، پای، تاسو داسې چېرته ویلي دي چې لا مو چېرته اورېدلي دي 1 ملک، 2 ملک، 3 ملک؟ نه، دا نه کاونټ کېږي، دې ته ځکه وایي انکاونټیبل ناون. شوګر، چیني چې تاسو ګورئ، تاسو اورېدلي چې 1 شوګر، 2 شوګر، 3 شوګر؟ نه، دې سره 1 2 3 لګي کاونټیبل ناون سره، دا کاونټ کېږي. او که تاسو سوچ وکړئ دې سره 1 2 3 نشي راتلی، 1 شوګر، 2 شوګر، 3 شوګر تاسو اورېدلي؟ نه، دې ته ځکه وایي انکاونټیبل ناون. امید ساتم چې په دې باندې هم پوه شوي. نو انکاونټیبل ناون نه شمارلی کېږي. د ناون which we cannot count. اسانه خبره. د انکاونټیبل ناون پلورل فارم نشي جوړېدی. یو خبر دا یاد ساتئ ښه، انکاونټیبل ناون پلورل فارم نشي جوړېدی. لکه څنګه واټرز، تاسو چېرته واټرز اورېدلي دي؟ نه. اویل، اویلز، اویلز سره تاسو اورېدلي دي؟ ایس ورسره تاسو صحیح کړی دی؟ نه. ټي، ټیز، ټیز سره تاسو صحیح کړی دی؟ ملک، ملکس. د دې پلورل فارم نشي راتلی. Uncountable noun do not have plural form, but countable noun have plural form. د دې سینګولر هم شته دی، د دې پلورل هم شته دی. دوه فرقه مې ورته راښول چې countable noun سره 1 2 3 لګېدی شي، شمارلی کېدی شي، uncountable noun سره نه. دویمه خبره، countable noun چې کوم دی دا مونږ سره د دې پلورل فارم راتلی شي، سینګولر فارم هم شته دی، مطلب پلورل جوړېدی شي، پلورل فارم راتلی شي. uncountable noun پلورل فارم نشته، do not have plural form. دوه خبرې شوې. اوس په راشو د ډېرو خلکو کنفیوژن دی چې سټار کاونټیبل دی او که انکاونټیبل دی، منی کاونټیبل دی او که انکاونټیبل دی. نو اسانه خبره، سم ورکې نشته. تاسو ته ما دوه ټریکس وښولې، تاسو به اورېدلي 1 سټار، 2 سټار، 3 سټار. سټار چې کوم دی دا کاونټ کېدی شي. خلک تاسو داسې سوچ وکړئ که هلکه دا څومره سټارز دي، دا خو نه کاونټ کېږي، دماغ دې خراب دی چې شمارې. نه کاونټ کېږي. ستاسو په ذهن کې دا وي خو نه. اګزامپل به درته زه درکړم د چیر د څه، د چیر. تا ته زه یم دا یو کورسۍ ده، 2 کورسۍ دي، 3 کورسۍ دي، 4 کورسۍ شوي، 50 چیر شو. او بیا درته یم چې په دنیا کې څومره کورسۍ دي دا ټولې وشماره. نو ته وایې دا خو لیونی دی، دا به څنګه شمارې؟ ستا ذهن مطابق چې کوم دی دا نه شمارلی کېږي، خو کاونټیبل دی. چیر موږ سره کاونټیبل کې راځي. همدغه حساب د سټار خبره هم ده. سټار خو ته وایې چې دا خو د دنیا شی، دا به څوک شماري؟ خو یاد ساته، تاسو به اورېدلي چې 1 سټار، 2 سټار، 3 سټار. I like these 3 stars، 3 stars، 4 stars، 50 stars. تاسو به ورسره 1 2 3 صحیح کړي. نو لومړنۍ خبره چې دې سره 1 2 3 راتلی شي، نو سټار چې کوم دی دا موږ سره کاونټیبل کېدی شي، مطلب دا موږ سره کاونټیبل ناون دی. نو سټار دا موږ سره کاونټیبل ناون دی ځکه چې دې سره 1 2 3 راتلی شي. بله خبره، د سټار چې کوم دی مونږ وایو چې د کاونټیبل ناون پلورل فارم شته، هاو پلورل فارم، پلورل فارم شته. سټار
stars د دې عموم چې کوم دی plural form جوړیږي د stars نو دا ځکه countable noun دی. راوه شو money ته money تاسو ته دا سره دي 1 money 2 money 3 money نه دا money چې کوم دی دا موږ سره uncountable noun دی ځکه چې دې سره ته 1 2 3 نشي لګولې. تاسو به اورېدلي وي چې 1 پیسه 2 پیسه یا 3 روپیز 4 روپیز پیسه او روپیز دا مو پیسه شو یا مو سره چې کوم دی روپیز دا مو سره countable دی. دې سره به تاسو 1 2 3 سره کړي 1 پیسه 2 پیسه I have 100 روپیز او دې مو دي کنه 100 روپیز 200 روپیز 300 روپیز نو دا کاونټ کیدای شي روپیز او پیسه. خو money چې کوم دی دا money word دا مو سره uncountable noun دی. دې سره به تاسو ته 1 2 3 سره کړي تاسو ته سره کړي دي یا مو چانه ودرې دي چې I have 100 money I have 100 money نه تاسو به ودرې چې I have 100 روپیز 200 روپیز 200 money یا 1 money 2 money 3 money دې سره 1 2 3 نشي راتلی. او د money plural form کته وي monies 1 monies یا monies تاسو دا څه ورډ صحیح کړی money monies تاسو صحیح کړی دی plural form تاسو صحیح کړی نه نو دا money چې کوم دی دا موږ ځکه uncountable noun دی. امید ساتم چې تاسو به په دې ټاپک باندې پوه شئ که بیا هم درته څه مسله وي ما نه په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې زر تر زر درته جواب درکوم. دا زما یوټیوب چینل دی انګلیش ود عدالبشیر سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج انګلیش ود عدالبشیر فالو کړئ. ټول یې درود شریف وایي. السلام.